ماتول پوکی دروالا دا بان دی راوگ دکا دخپلو پسر لوسترگو پغیک کیمیو دکا یچی بہر در تیار وے نو سر سن دیوکڑا اس دا دناس خبر دناس تک دو ناس کا تکم کت کا بڑی کت کا بڑی کت کا بڑی کت کت کا بڑی کت کا بڑی کت کا بڑی کت مستی دغنی پوشان مست اشنا غرزوانان خکل در رحمان سترگی خد پی خبر زوانا کت کبڑی کت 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 کبڑی کت مستی دغنی پوشان مست اشنا غرزوانا خکل در رحمان سترگی خد پی خبر زوانا کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت زاند قنداری ساتم خلکو تقین چی چی زلم د شینواری چوی وران لنگ تی چی کت کبڑی کت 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 کبڑی کت زاند قنداری ساتم خلکو تقین چی چی زلم د شینواری چوی وران لنگ تی چی کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت چغد خوشحال منم مٹ احمد شاہ منم ساد بایزید منم منڈ د شیر شاہ منم کت کبڑی کت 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 کبڑی کت چغد خوشحال منم مرت احمد شاہ منم ساد بایزید منم منڈ د شیر شاہ منم کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت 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 کلچ خٹک سوزی نیغ با یوسف زی پاسی نبا افریدے پاسی نبا اچک زی پاسی کت کبڑی کت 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 کبڑی کت کلچ خٹک سوزی نیغ با یوسف زی پاسی نبا افریدے پاسی نبا اچک زی پاسی کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت یو خوات سر تور پقیر دنگ پا ملکن ولال بل خواد لکڑو پیر رنگ دو یک غن ولال رنگ دو یک غن ولال کت کبڑی کت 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 کبڑی کت یو خوا تسر تور پقیر دنگ پا ملکن ولال بل خواد لکڑو پیر رنگ دو یک غن ولال کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت ستر امیر کروڑ بابا چغد خلاصی وہی سوک چھلا سو نباسی دے سملاسی وہی کت کبڑی کت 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 کبڑی کت ستر امیر کروڑ بابا چغد خلاسی وہی سوک چھلا سو نباسی دوی سملا دے سملاسی وہی کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت کت کبڑی کت کبڑی کت کبڑی کت
कत कबड्डी कत कबड्डी कत कबड्डी कत कत कबड्डी कत कबड्डी कत कबड्डी कत बहर पुख्ता नदी तल गुलसी वदानूसी द्वीद पयो बल बांदे दगा रंगे ग्रानूसी कत कबड्डी कत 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 कबड्डी कत बहर पुख्ता नदी तल गुलसी वदानूसी द्वीद पयो बल बांदे दगा रंगे ग्रानूसी कत कबड्डी कत कबड्डी कत कबड्डी कत कत कबड्डी कत कबड्डी कत कबड्डी कत दुनिया बेरंग अखड़ी दजवन हमर अंगू नवाखली दुनिया बेरंग अखड़ी दजवन हमर अंगू नवाखली हर सच ओर वाखली हर सप की ओर नवाखली औ चिद गुल पानी पके हम द सड़ी गुति सीजी चिद गुल पानी पके हम द सड़ी गुति सीजी پدی حالاتو کې بسوک لچا ګلو نه واخلي او د بزرگانو مزارونه په بارودو سوي د بزرگانو مزارونه په بارودو سوي مئین په کمزي د جانان نه قسمونه واخلي او په یو ټوپک کې د مودو نه قرضه وړې ګرځي په یو ټوپک کې د مودو نه قرضه وړې ګرځي پښتون پسې شي خپل بچی له کتابونه واخلی دا شیر بیا جی دا شیر بیا په یو ټوپک کې مننه ډیره مننه په یو ټوپک کې د مودو نه قرضه وړې ګرځي پښتون پس شي خپل بچی له کتابونه واخلی او که یو بل وجنو نو په یو بل بانیزان هم وجنو که یو بل وجنو نو په یو بل بانیزان هم وجنو خدا نور خلق دی زمنګ د کور لاسونه واخلی او خدای سشو د خالونو بازار چاوران کړي خدای سشو د خالونو بازار چاوران کړي بهر خالونه اخلي چرته به خالونه واخلي ډیره من تال جوړوم بد ګل پانو نوالی تال جوړوم بد ګل پانو نوالی کیچے کنڈولئی زما کیچے کنڈولئی لو بھول رازی بادی د شین اسمان سپوگمئی لو بھول رازی با دی د شین اسمان سپوگمئی کیچے کنڈولئی زما کیچے کنڈولئی ستان را چا پیرا دی گلونا دس پر لووی ستان یز بین استرگی دی رنے پا خوشالو وی ستا دا مور پا غیکی دی شور ستا دا خندی دو وی کیچے کنڈولئی ستا پا سر جنگونا کبی ستا خوگا بئی کیچے کنڈولئی زما کیچے کنڈولئی کیچے کنڈولئی زما کیچے کنڈولئی ستوری دا اسمان بدر لگ دی پا مخالو نا جوان باغ ولوی در تپلارو کی گلونا برخ دے زماشی ستا غمونا ستا دردونا کیچے کنڈولئی خودے موکڑا ملالے دستا سترگ گلالئی کیچے کنڈولئی زما کیچے کنڈولئی تچے پخنداشی زمزمشی زما مینا ستا د مخ خودے کڑا دا دنیا را تشیرینا زبا دی شندم پو ہر ارمان د زڑگی وینا کیچے کنڈولئی خاندی دی پا مخ کی دا خوبونو دنیا گئے کیچے کنڈولئی زما کیچے کنڈولئی کیچے کنڈولئی زما کیچے کنڈولئی کلا چی سبا شی دا سبا دی شرو خانا غیگا دا جنت شا در تجوڑلو جہانا تل دیوی پتازو ما دزلو دنیا ودانا کیچے کنڈولئی
بهر در ل درکلا د دعا ډک جولای کیچه کندولای زما کیچه کندولای تالا جوړوم با د ګل پانو نوالای کیچه کندولای زما کیچه کندولای لو بول رازی با د شین اسمان سپوږمۍ کیچه کندولای زما کیچه کندولای ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آئیکن کلک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسی. شنغر د میرو کډکوي خولې د دیر په جوګو غرو خيجي ور پسې ګرځم لټوم ګلونا جانان پلار د ګل درو خيجي د اشنغر د میرو کډکوي خولې د دیر په جوګو غرو خيجي ور پسې ګرځم لټوم ګلونا جانان پلار د ګل درو خيجي چپو کندو دو مل کندوڑی نو دو سائل کلی تپا مکڑا چرتا کی لری د جیندی پغاڑا د درون غنی سلی تپا مکڑا چپو کندو دو مل کندوڑی نو دو سائل کلی تپا مکڑا چرتا کی لری د جیندی پغاڑا دل وڑغ د درون غنی سلی تپا مکڑا دل وڑو غرونو دا غسرو گٹو تا در سا دعا دلی ونو خیجی ور پوسی گرزم لٹوم گلونا جانان پولار د گل درو ور لارا غلی بد سواد کلی بی د چک داری پا گدر سا واخلا چی سر شندون کی مینان ستایل چی تپا کی رونا مزما واخلا ور لارا غلی بد سواد کلی بی د چک داری پا گدر سا واخلا چی سر شندون کی مینان ستایل شی تپا کی رونا مزما واخلا تپا کی خپل خندا و شورا با شور دو بنگلو شور دو اوبو خیجی ور پوسی گرزم لٹوم گلونا جانان پولار دو گل درو تالاش دو میلانو خاریا چی سر دو هر یو سکندر ماتا بی ستا پو قدم قدم گلو نشیندی ستا دو قدم قدم نظر ماتا بی دغا تالاش دو میلانو خاریا چی سر دو هر یو سکندر ماتا بی ستا پو قدم قدم گلو نشیندی ستا دو قدم قدم نظر ماتا بی داسی ورو خیجا پو مینا مینا لکا چین مر پچینا رو خیجی ور پوسی گرزم لٹوم گلونا جانان پو لار دو گل درو خیجی خون خود ما دو تی مرگوری کوی دو سین پا غالا دو باغون و سوری چرتا پا ڈڈا دو دنیا نلره میونان گوری دو گلون و سوری
خون خود مادو تی مرگوری کوی د سین په غاړه د باغونو سوری چرتا په ډډا د دنیا نلری میونان ګوری د ګلونو سوری الخکار شوی د غوزانونی رنگ دی پوشوندو د لمبو خیجی ور پوسی ګرزم لټوم ګلونا جانان پولار د گل درو دخال رباط پو مزل پوہ نشوی دبراو دبرا ول بانڈی ہوا یوڑے دھچر تو رکشولی دخ پول زانا کم خوا دخ پل کلی سودا یوڑے خال ربات پو مزل پوہ نشوی دبرا ول بانڈی ہوا یوڑے دھچر تا ورکشولی دخ پول زانا کم خوا دخ پل کلی سودا یوڑے دبہر خپی در پوسی ماتی شولی کلی تستا پا ماتو خپو خیجی ور پوسی گرزم لٹوم گلونا جانان پولار دا گل درو دا اشنا غر دا میرو کڈا کوی خکولے دو دیر پا جو گغرو خیجی ور پوسی گرزم لٹوم گلونا جانان پولار دا گل درو خیجی گرانو کتن کو زمان یوٹیوب چینل ملاکن ٹی وی سبسکرائب کرائی او پا بل آئیکن کلک کرائی چی زمان خوندور او معیاری پختو پروگرامونا ترتاسو پا وقت در رسی گئی یو معیاری تعلیمی ادارہ دا تعلیم سرا سرا دا جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلیٰ تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام دا نرسری نا تر نہم کلاس پوری داخلی شروع دی ہیلے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28